السلام عليكم. ورونو دا وګوري د لار سپین غر شرکت الټا سی او په نامه چې کوم سترا ده هغه هم دغې غوا ته کړې وه. د خدای پاک په فضل کرم سره دوه بچی راوړي او دواړه ښځې. نو دا مالدار هم ډېر خوشحاله ده تینه او ډېره مننه کوي او غواړي چې آینده کې دغه نسل څوک راوړي، مثال دغه شرکت والا نور هم خواري وکړي، ایدن هم وایي ښه نسل راوړي او دام ښه نسل ده، په دې هم خوشحاله یو او یعنی ډېر خوشحاله دي تینه.